چې دا الله حبيب د معراج ته لاړو، الله تعالی سره ملاقات کو، لاړو بیت المقدس ته، د تمام انبیاء کرام او امامت کو دا غزين لاړو، الله تعالی سره ملاقات لا. کله چې واپس بیت الله شریف ته راغی، مکی معظمی ته راغی، نبی رسول الله و سلام فرمایل زمیگات تلیم بیت المقدس تا دا تمام انبیاء کرام و امامت میں کو بیاد آغین پس لارم عرش باندی میں اللہ تعالیٰ سر ملاقات کو او دا طول عرص پشپا کی نو شوی بلکی دشپی پسی اسی کی شو خبر اخوری دا خبر چکلا دا ابو جہل وخل رارا ابو جہل راغی آغوی چی دا طول نرنبی آغی کس لورزم کم کس چی دا پیغمبر علیہ السلام و سلام عاشق تے کم کس چی پیغمبر بانی مالم قربانی خپل اولادم قربانی خپل زانم پی قربانی مراد ابو بکر صدیقو چی سبا ورشم ورطبویم چی تا تما وینا چی نعوذ باللہ ستا دا ملگر مجنون دے آغا اس دا خبری کئی چی زبیت المقدس دم لارم دبیت المقدس نارش دم لارم اسمانون نمبر لارم او دا طول پشپکی نا بلکی دا پیوشپی پسی سکی رالم کلچ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہونا ابو جہل راغے وطوی ابو بکر کئی اوکس دا خبر اوکی چی دلارم پشپی پسی سکی بیت المقدس تا او دا بیت المقدس نرانم ارشن تا ابو بکر استاد دا غیقس پبارک اس خیال لے وطوی عمر ابن حشام دا خبر آورا کدا خبر دا عبداللہ عزی محمد کریوی نبی آزما آمنت و سلم تو ما پی ایمان نورے دے او زو سمویم چی اگر ٹکوی لی دیو بیا من دا ٹکوی دا غا وقت نیو صدیق اگر جی دیو بل زندیق اگر جی